السلام علیکم افغانستان بنډار له نجیبې سره خدای دې وکړي چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسېږئ او نن بیا یو وارې بل بنډار سره ستاسو خدمت کې حاضر یو د اریانا تلویزیون څخه او نن دوه ډېرې مهمې موضوع دي چې له تاسو سره به شریکوو او تاسو هم کولی شئ چې د بنډار چې کوم فیسبوک پاڼه د هغې د لارې له موږ سره خپلې پوښتنې خپل نظر شریکوئ او یا هم د بنډار چې کوم ایمیل اډرس د هغې د لارې یا هم د بنډار چې کوم انسټاګرام اکاونټ دی د هغې د لارې او دا پروګرام چې زموږ هغه لیدونکي د یوټیوب یعنې د اریانا تلویزیون چې کوم یوټیوب چینل د هغې د لارې موږ دا خپرونه تعقیب کوي نو تاسو خپلې پوښتنې چې نور کوم موضوعات تاسو غواړئ چې موږ د سې شنبې په ورځ باید وینیسو او خپل ایکسپرټ سره یا خپل ډاکټرانو سره په هغې باندې بحث وکړو او تاسو وایئ چې باید هغې باره کې تاسو ته معلومات درکړو نو تاسو کولی شئ چې موږ ته د دغه ټولو لارو د ایمیل د فیسبوک د انسټاګرام او د اریانا یوټیوب چینل چې کوم دی د دې ویډیوګانو لاندې تاسو کولی چې موږ ته خپل کمنټونه پرېږدئ همدې سره ګورو چې نن یلدا جانې بیا شی د پخلي دپاره اماده کړي دي چې نن ماښام موږ تاسو ته پخلی وکړي نو راځئ چې ولاړ شو د اشپزخانې خواته و یلدا جان خوش آمدید. جان قند خوب است. یک سلام به تمام بینندگان عزیز. آرزو میکنم مثل همیشه خوشحالم تا خنده در لبایتان باشه. عزیزای عزیز ما امروز براتون یک نوع پکوری گلپی را در نظر گرفتیم. امشب من آماده میکنم. گلپی داریم کچالوست، گشنیج است، بانجانومی است، مرچ تازه، سیر است و پکوری گلپی را همراه برنج صافکی است، چلو است، یک چلو سفید است. عزیزا همیشه از ترکاری باب استفاده کنین. گلپی را به هر رقم به هر نوعی که دوست دارین همون پخته کنین چون که خوردن گلپی بسیار فایده داره. دیگه مساله ما زردچوبه است، نمک عادی است، نمک چینایی است، مرچ سیاه و مساله پکوړه است. یک دفعه میریم ریکارد میبینیم که چند شده پس میایم باز میگیم که چی رقم تیار. اوریژه د ګلپي پکوړې سره لازمه مواد: اوریژه 2 ګیلاسه 15 افغانۍ، ګلپي یوه دانه 10 افغانۍ، کچالو یوه دانه 15 افغانۍ، پیاز یوه دانه 2 افغانۍ، رومي بانجان 4 دانې 10 افغانۍ، بادرنګ یوه دانه 2 افغانۍ، مرچ هوږه او نعناع د ضرورت وړ. ښه نو ډېرو کمو پیسو کې تاسو د ګلپي پکوړې سره د وریژو پخولی شئ صحیح ده نو اوس به تاسو ته وایي چې په دومره کمو پیسو کې دومره ښایسته خواړه څنګه باید پاخه کړئ. دوستای عزیز اول همی گلپی را که گرفتین همی گل از زیر تراشک همیشه در خانهتان هست از تراشک بیرون کنین. گل از زیر که از تراشک بیرون کنین. کچالو به خاطر از اینکه مواد چسبندوک میکنه نمیمونه که از هم بپاشه. یک دانه کچالو رو پوست کنین از پشتش تراشک کنین. سیرم از تراشک بیرون کنین. و یک دو دانه مرچ تازه رو ریزه کنین. یک دو دانه بانجور میری که تراشک کردین باز مساله پکوړه رو پرتین خوب میکسش کنین. روغن بانین که داغ شود توسط قاشق کم کم در روغن کلچه چوچه پرتین. سرخ شد پشت روی کنین یک بشقاب بکشین و برنجم می رقم که گفتم صاف کنین چلو دم بتین برنجم بکشین. پکوړه گلپی رو هم در پالیشون میتونین که از ماست استفاده کنین. میتونین نوشابه داشته باشین، میتونین دوغ داشته باشین، میتونین که چای سبز متوش جان کنین. بعضا سر نان چای عادت دارن همین نان که لقمه اول نخوردن چای پیاله چایشون تیار است. خب یلدا جان یک دیگه سوال اکثر مردمی که مثلا برنج جوش میته بازدم که میته یکم ذره زیره هم میپرسن من زیاد خوش دارم شما نمیندازین چرا؟ مندازم چرا در بعض برنامه انداختیم روزام براتون مندازم. زیره من است که باید از پرتین. زیره دیگه خوشبوی میکنه و بسیار خوبه مثلا وقتی که سر برنج بالاش هم یک بوی خوشبوی زیره در دماغ قدم میزنه بسیاری خوب است. بسیار عالی. آره یک د فیسبوک د بنډار فیسبوک پاڼه باندې یو کمنټ راغلی و هغه د یلدا جان دپاره دی نو راځو توریالي تنها موږ ته سلامونه رالیږلي د کندوز نه او یو سلام خاص میگه به یلدا جان عزیز. وعلیکم السلام. بیا هم امام الدین نوری لیکلی دی که نجیبه جان چرا شما کامنت های صفحه فیسبوک خود را نمیخوانین؟ ما نخواندیم مگم وقت میگیره نه یگان وقت به خاطر که ایمیل ها می باشه اینستاگرام میرم مگم میخوانم ضرور شما همیش کامنت برام بانین. خب با نوشته کرده که از هرات زیبا سلام روان کرده برای ما امام الدین نوری و گفته که یک روز از آشپز گلتان هم به حیثیت یک مهمان دعوت کنین. چرا نه بردی چرا نه حتما نه من هر روز خودم میمان هستم دیگه. نه هر روز میمان نیستی من همیشه یلدا جان میگه یک روز خود به حیثیت یک مهمان بیایی باز ناز میکنه میگه نه من وقت ندارم.
فردوس هم برای ما در فیسبوک کامنت مانده. برنامه زیبا و دیدنی بود، موفق باشین، تشکر. وکیل علمزی هم په فیسبوک باندې کې مونږ ته لیکلي دي چې ښکلې برنامه ولري. نجیبې خورې ډېره زیاته مننه ستاسو څخه، کورم ودان. او بیا هم زما چې یو ایمیل بل چې مونږ ته bandar@ariana.com باندې راغلی، هغه ته هم خپرونه کې ځای ورکوه. سلام نجیبه جانې، انشاءالله چې روغه جوړه به یې. زه زما فامیل ټول غړي ستاسو پروګرام او ستا ټولې برنامې د پېښور د وختونه ډېر په مینه باندې ګورو. او بیا چې ته په بل چینل کې نوم یې اخیستی چلته وي مه کتله اوسه آریانا تلویزیون کې ګورو ستا راوستې تل دې آباد وي او خوشحاله اوسېږي. ډېره زیاته مننه، خیر اوسې. شفیق راشدي کور دې ودان. ستاسو د فامیل نه هم ډېره زیاته مننه چې زما خپرونه ګورئ او تاسو موږ ته ایمیل هم رالیږلی. بیا هم زما د فیسبوک خواته او د بنډار فیسبوک په اړه چې کوم ده هغلته موږ ته شاولی پیوند لیکلی. سلام نجیبه جان، شاولی پیوند هستم از ولایت زیبای سمنگان. تشکر از برنامه زیبایتان. تشکر از شما که برنامه ما را تعقیب میکنین. بیا هم سلام نجیبه جان، سمسور احساس هستم از ولایت کنر ولسوالی شیگل و یک سلام برای مهمانای امشب. تشکر از برنامه زیبایتان. تشکر از شما که از کنر برای ما کامنت ماندین. یک سلام خاص با خودت نجیبه جان. یک سلام به یلدا جان قند. طاهر هستم از ولایت جوز جان. تشکر از برنامه تان. و علیکم السلام. ډیره مننه. ډیره مننه، تشکر. خب بیا هم فهیم دوست موږ ته لیکلي سلام خدمت شما محترمه فیض و خدمت مهمانتان محترمه ارشاد. د هیله ارشاد خبره کوي چې واقعا یک خانم دلیر هستن و از شما میخواهم که تیم برنامه صبح زندگی را در برنامه دعوت کنین. اوکی why not؟ هر وقت که اونا وقت داشتن اونا صبح وقت میای برنامهش میباشه، ما شام وقت برنامه رو شروع میکنیم. اونا که چارت میشه دیگه ما دول جنبک خدا میگیره از دفتر رخصت میشه. ما چی کنیم؟ یک خواهش از پیشش میکنیم اگر تانستن که باشه تا شام باز یک روز یک برنامه ویژه کتشان میگیریم که همکارای خود. خب احمد عزیزی شنوایی په فیسبوک کې مونږ ته لیکلي ډیر شایسته ماشاءالله کامیاب اوسئ. نجیبه جان تاسو هم کامیاب اوسئ. شنواری صاحب داود لیکلی چې بسیار یک برنامه جالب بود. بدو گلهای سرسبد ساری ما یکان چیز از خود میگو بیشه که فیت بیانی. خب با محمد طیب هم مونږ ته سلام را لیکلی ډېره زیاته مننه. زه به د خپله پزه پاکه کړم او تاسو به لاړ شئ لږ دبه واخلئ. دبه یو وار بیا شو راغلاست خپرونه بنډار له نجیبې سره. زموږ په ټولنه کې ډېر مشکلات دي، خو یو مشکل دغه هم دی چې موږ کله هم چې یو مرض یا یو تکلیف بیخي د خپل حد نه وانه وړي موږ یې نه منو. صحیح ده؟ نو همدغسې موږ دا وایو چې یو کس هله خفه چې هغه په چغو وژاړي، نو معنا دا ده چې دا خفه ده. نو نن ځکه ما دغه موضوع راخیستې چې جوور خفګان یا ډیپریشن په دې باندې باید موږ خبرې وکړو. او له ما سره ډېر محترم ډاکټر صاحب دلته ناست خو زه غواړم چې اول تاسو ولاړ شئ دا ویډیو کلیپ وګورئ، بیا بیرته راستانه کېږو. تاسو هم خپلې پوښتنې د bandar@ariana.com د لارې له موږ سره شریکولی شئ. ژور خفګان پراخیدونکې ناروغي ده چې په دریمه نړۍ په ځانګړي ډول افغانستان کې ګڼ شمېر خلک پرې اخته دي. د عامې روغتیا وزارت د چارواکو په حواله پر ژور خفګان د اخته ناروغانو شمېر ډیر شوي او لا هم د ډیریدو په حال کې دي. ژور خفګان کومه ځانګړې ناروغي نه ده چې په یوې خاصې ډلې عمر او جنس پورې اړه لري، بلکې د هر عمر لرونکي خلک زاړه، ځوانان، نر او ښځې پرې اخته کیدی شي. ژور خفګان خطرناکه ناروغي ده ځکه د وخت په تیریدو سره ترې ډېرې خطرناکې ناروغۍ پیدا کیدی شي. دا ناروغۍ په هغه سیمو او کورنیو کې چې د فقر، بېوزلۍ، شخړو، جنجالونو،
ټولنیزو محرومیتونو او داسې نورو پیښو له کبله اغېزمن شوي وي ډېره وي. د روغتیا د نړیوالې ادارې په خبره اوس مهال په افغانستان کې 1 میلیون افغانان د ژور خفګان او 1.2 میلیونه نور د ویرې یا اضطراب له ناروغۍ نه کړېږي. اصلا ژور خفګان په ټولنه کې د بېلابېلو ستونزو، مشکلاتو او کړاوونو پر وړاندې د بدن عکس العمل دی چې په بېلابېلو ډولونو ښکاره کیږي. په دې مهمه موضوع باندې خبرې کوو موږ د ډېر محترم ډاکټر نیک محمد واحدي سره. ښه راغلاست ډاکټر صاحب. زما زکام دی، ژبه مې خوا دې خوا کېږي. زه هم په خپل وار سره تاسو ته او د آریانا تلویزیون کارکوونکو ته او لیدونکو ته خپل تاوده سلامونه وړاندې کوم. وعلیکم السلام. ډاکټر صاحب ما مخکې مو ویلې که نه چې زموږ ټولنه کې دا ده چې تر څو یو سړی په چغو چغو نه ژاړي نو دوی دا باور نه کوي دا سړی خفه دی یا خفګان. نو زه وایم که تاسو لږ ښه ورته واضح کړئ یا تشریح کړئ چې ژور خفګان یا ډیپریشن څه ته وایي. ښه، مخکې دې نه چې موږ ژور خفګان تعریف کړو باید د نامه نه یې شروع کړو. په فارسي ورته افسردګي وایي او په علمي صورت سره MDD ورته وایي، یعنی میجر ډیپریسیو ډیساردر. یعنی که چیرې د تکلیف ډیر کم وي مو هغې ته افسردګي نشو ویلی. افسردګي هغه حالت ته ویلی شو چې حد اقل یو څوک د 2 هفتو دپاره بدون د کوم عامل نه، بدون د دې نه چې مثلا کوم څوک یې مړ شوي وي یا کومه خاصه حادثه ورته بده واقعه ورته پیښه شوي وي، دوامدار یو تعداد اعراض علایم ولري چې هغه جمله کې د دغه نوع اعراضو نه حد اقل 4 یا 15 دانې باید موجود وي چې مهم اول شیان دي. بې موجبه همیشه خفه ده، د سهار نه تر ماښامه پورې خفه ده، بې موجبه بیخي نیولی ده، ګوشهګیر ده، هېڅ اصلا عکس العمل یې لکه مخکې غوندې نه ده. دوهمه شماره بې لذتي ده، د خپل روزانه کارونو څخه لذت نه وړي، د خپل درس نه، د خپل تفریح نه، د خپل تلویزیون لیدلو نه اصلا لذت نه وړي، د موسیقي نه، د عبادت نه، د هیڅ نه. بل په خوب کې مشکلات ورته پیدا کیږي. اکثرا په خوب کې د ناروغانو ته یا خوب ډیریږي بیخي زیات یا بیخي کمیږي خوب. یعنی کیدای شي خوب چې بیخي ډیر شي په حدود د 24 ساعتو کې مثلا 12 ساعته خوب کوي یا د هغې نه زیات یا بیخي کمیږي. فرض مثال نورمال خوب ته حدود نظر په عمر پورې فرق لري، مثلا اوسط 15-16 ساعته ده ولی هغوی 3 ساعته 2 ساعته خوب کوي ولی زیاتر ډیر خوب ده. بل خوراک کې مشکل راځي، مثلا په خوراک کې یا اشتها بیخي ډیریږي یا اشتها بیخي کمیږي. یعنی کله چې په اشتها کې مشکل پیدا شو وزن یې ورسره تغییر کوي. مزه ډیر خلک چې هغه په خفګان وای ډیر خلک چې خفه شي وزن کمیږي، ډیر خلک چې خفه شي وزن ډیریږي او نظر په هغې باندې نور تمرکز یې خرابیږي. یعنی مخکینی تمرکز نه لري، وایي زه هر شی مې ویریږي، کوم کلي مې په کوم ځای کې ایښې ده، نن زه باید څه وکړم، چا څه راته ویلي و نوم یې ویریږي، یعنی هیره یې زیاتیږي. بل ناامیده کیږي، یعنی د ژوند نه، د خپل ځان نه، د محیط نه، د خلکو نه، د دوستانو نه ناامیدي ورته پیدا کیږي. په همدې صورت سره دغه مخته ځي، زیاتر د 2 هفتو نه دوام کوي، بالاخره د ناامیدي ورسره زیاتیږي او په اعمالو کې تغییرات راځي. مثلا مخکې کوم وظایف چې اجرا کول، درس ویلو یا مثلا تفریح کوله، هغه نشي کولی په صحیح صورت سره مخته یوسي، یعنی بالاخره اختلال د شغل د لاسه ورکوي، روابط اجتماعي خرابیږي. مخکې د دوستانو پوښتنه کوله، میلې ته تلو، هغه هم بالکل ګوشهګیر کیږي او اجتماعي روابط خرابیږي. او بالاخره دغه حالت که دوام وکړي افکار د خودکشۍ ورته پیدا کیږي په آخره مرحله کې، که مثلا میاشتې دوام وکړي، بالاخره د ناامیدي، بې لذتي، خصوصا هغه کسان چې تنها دي، مثلا په یو ځای کې مسافر ده، هیڅوک نه لري چې ورسره خپل راز نیاز وکړي، زړه حال ورسره وکړي، خبرې ورسره وکړي. هماغه علت ده چې خودکشي په آخره مرحله کې په دې کې ډیره ده. اول که اقدام خودکشي کوي، بالاخره مثلا کیدای شي ځان د منځه یونیسي، بالاخره کاملا که چیرې تداوی نشي کیدای شي د منځه ځان یوسي. یعنې تا دا تشریح کړه چې هغه خلک چې ژور خفګان هغې ته وایي چې مثلا 2 هفتو نه زیات یا 2 هفتو پورې وخت داسې چې هغه اکثره تنهایي خوښوي یا خلکو سره نه کیني، خبرې
خبرې نه کوي او دغه خفګان کیدای چې هغه کم کار لري یا که هغه سټوډنټ وي نو درس ته یې زړه نه کېږي کار ته یې زړه نه کېږي د خلکو سره نه کښېني دوه قسمه کیدلی شي په هغې کې بل تاسو ویلي چې یا خوراک ډېر زیات کوي یا خوراک کم کوي یا خوب چې دی د څه خلکو ډېر زیات خوب وي د حد نه زیات او څه خلک داسې چې د هغې خوب بیخي کم شي ویښي شپه ورځ نو دغه ټول هغه خبرې دي چې د یو جوړ خفګان یا د ډیپریشن ورته ویلی شو ښه نو که دا راته وایستئ چې علتونه یې څه دي چې موږ په دې مرض اخته کیږو مخکې دونه چې په علتو باندې هغه وکړو بعضې مختلف انواع لري یعنې ژور خفګان په اطفالو کې هم منځته راځي خو په زړو خلکو کې هم اعراض علایمې فرق لري مثلا په اطفالو کې هم افسردګي شته ده خفګان شته ده هغوی ډېر ژاړي همیشه وړ ماشوم چې وي مثلا په مور پورې ډېر سریښ وي جنګ و جدل کوي ځیل کوي دغه کیدای شي چې ژور خفګان ولري یا د سلوک مشکل ولري او سلوک مشکل رفتار مشکل ولري رفتاري مشکل په دې معنا چې همیشه جنګ کوي همیشه نور ماشومان وایي هغه بله ناروغۍ ده نو باید کیدای شي دغه ماشوم هم ژور خفګان ولري هم رفتاري مشکل ولري باید دا په نظر کې ونیول شي نو آیا دغسې ماشوم که کوم وي نو د هغې تکلیف په خپله مور پلار حل کولی شي که نه دا ډاکټر ته ضرورت لري که چیرې کیدای شي د کم وخت دپاره وي کیدای شي برطرفه شي ولې باید ضرورات یې رفع شي د ماشوم جسمي روحي ضرورات باید رفع شي هغه کوم ضرورت چې د هغې دي باید رفع شي او بل د رواني د نګاه نه همیشه ښه چلند ورسره وشي همیشه که په کور کې مور ژور خفګان ولري پلار ژور خفګان ولري چون پرخاشګري او قهر ورسره ده نو د ماشوم په روحیه باندې ډېر بد تاثیر کوي نو کیدای شي عامل هغه هم وي نور په سپینګیرو کې هم فرق لري په سپینګیرو کې اکثرا ژور خفګان پرخاشګري وي زر په قار کیږي بې حوصلې وي خوب یې خرابېږي تمرکز یې خرابېږي یعنې وړکی خبر ورته غټېږي نو په دې خاطر باندې اعراض علایمې فرق لري عوامل یې اصلا زه ډېر مخکې تاسو عواملو ته راشئ زه دا یم چې دا تاسو مخکې د ماشومانو خبرو که زما لپاره جالبه ده چې مثلا په ماشومانو کې هم جوړ خفګان کیدای شي دا تاسو نو مور و پلار دغسې ماشومان څنګه ډیل کړي چې ډاکټر ته ضرورت پېښ نه شي په خپله څنګه بیهیو کړي ورسره خصوصا په ماشومانو کې کله چې یو ماشوم پسې وړکی ډېر وړکی ماشوم چې وي مشکل چې پیدا کېږي که فامیلی پلانینګ موجود نه وي بل ماشوم ورپسې وي زر پیدا شي اکثرا بعضې مشکلات رواني ناروغۍ دې ته پیدا کېږي ځکه چې هغه احساس د کمي کوي توجه هغه وړکي ماشوم ته ډېر کېږي یو په دې مرحله کې بل کله چې ماشوم نوی کودکستان او مکتب ته ځي په دغه وخت کې باید ډېر په نظر کې دمه اخلو د مینه وروسته راځو بیا د خپلو خبرو ته ډاکټر صاحب سره ادامه ورکړو یو وارې بیا ښراغلاست خپروره بنډار له نجیبې سره ډاکټر صاحب زما پوښتنه ستاسو سره دا وله چې که داسې مشکل ماشوم ولري هغه د جوړ خفګان چې تاسو دا ویلې نو یا ماشومانو سره نور سره جنګ کوي یا زیل کوي نو بیا ما تاسو ویلي چې اول کولی چې مور پلار هم د دې خپل علاج وکړي شي که نه بیا اخره درجه کې ډاکټر ته لاړ شي نو مور پلار داسې ماشوم سره باید څنګه رویه وکړي په اول قدم کې که چیرې د ماشوم په رفتار کې تغییر راځي باید حتما توجه ورته وشي چې ولې دلیل باید پیدا شي نو تاسو ویلي چې یا خو دا چې مثلا که ماشومان فیملی پلانینګ نه ماشوم یو بل پسې زر پیدا شي دا هم وجه کیدای شي چې کودکستان تاسو ویلي چې هلته ځي کودکستان ولې نه وایي چې مکتب ته ځي یا خو ولې هلته ولې ځکه چې دلته د کورنۍ نه دی بیلیږي د مور نه بیلیږي دغه خپله جداوالی د کورنۍ نه د دې دپاره یو سترس ده
تر څو چې په هغې کې په معلم سره یا د نورو ماشومان سره بلدتیږي او مخته کېږي. په دې خاطر باندې باید په فشار باندې په هېڅ وجه مکتب ته به ونه ځکه چې بیا یې زړه تورن کېږي د مکتب نه. نو بیا مور پلار باید مور پلار باید همیشه تشویق کړي. یعنی که په موږ ورځ په د اوله کې مکتب ته نه تلو باید په تشویق باندې یعنی حتما په فشار باندې باید مکتب ته به ونل شي. یعنی اول خو باید مکتب یا کودکستان هغه معلمه داسې یو فضا ورته هغه کې چې د کور نه ښه وي د مور نه ښه وي بنان ماشوم خو همغه شی غواړي ښه د لوبو شیان وي سم د لاسه په درس باندې باید ډېر مینه او محبت یعنی دغه شی مهم دي. نو اول شی دا مهم ده. او په کور کې که چیرې غټې کورنۍ وي فامیلي مشکلات وي باید د ماشوم مخې ته هیڅ وخت د خشونت نه کار وانخیستل شي ځکه ماشوم لرنینګ کوي یعنی زده کول کوي. هر شی چې ګوري بدون د دې نه چې موږ ورته څه شی نصیحت ورته وکړو ورته وښیو هغه ابزرو کوي او هغه بیا زده کوي. بنان هغه خشونت یو عادي خبره ورته ښکارېږي. بنان په هیڅ وجه فامیلي مشکلات د وړکیو ماشومانو د مخ څخه باید اجرا نشي. او بالاخره که چیرې یو خرابه خبره زده کوي یا کنزا زده کوي یا مثلا یو څوک وهي ماشوم ته باید هیڅ وخت داسې ونه ویل شي چې ته ټمبل یې ته نالایقه یې ته بې تربیه یې ځکه ماشوم د ځان سره فکر کوي چې زه خو دغه شی یم همغه عمل ته ادامه ورکوي ځکه ماشوم غواړي چې د مور و پلار توجه راته راجلب کړي هغه نه پوهېږي د دې عمل باندې بنان همغه عمل بیا تکراروي ځکه توجه یې د مور و پلار را پیدا کړله چې کنځا یې ورته وکړله توجه یې را پیدا کړله قاریږي نه وایي چې دا کار یا دا خبره وکړم نو ګوره دوی ماته متوجه کېږي. نو بهتره ده چې بیا ماشوم ته اول خو کېدای شي په یو بله طریقه باندې هغه د هغې کار نه منع کړي یا تشویق کړي یا یو تحفه ورته ورکړي او یا ورته وویل شي که چیرې لږ غټ ماشوم وي چې ته ډېر ښه ماشوم یې ته ډېر ښه لایقه یې ته ډېر ښه ذکي یې ته ډېر ښه باتربیه یې ولې دغه کار سم کار نه ده. زه ماشوم د ځان سره فکر کوي چې والا زه خو ښه سړی یم زه خو ډېر ذکي یم ډېر لایق یم دا غلط کار ولې او بلان هغه نه اجرا کوي. نو اوس راځو عواملو ته د افسردګي یا د ژور خفګان عواملو ته. عوامل یې په طور د عموم دوه نوع دي. اول داخلي عوامل دي بل بیروني عوامل دي. داخلي عوامل یې اکثرا ارثي دي په شکل د ارثیت مور پلار دغه حالت په دغه کسانو باندې راځي. په حقیقت کې په وجود کې بعضې ترانسمیټرونه دي چې په نامه د سیروتونین یادیږي دغه د عصبي حجراتو خبر یو بل ته انتقالوي. نو په ژور خفګان کې دغه مواد کمیږي. دغه مواد چې کم شل باعث دغه اعراض علایمه کیږي یعنی د دغه موادو کموالی داخلي ده. نو بنان دغه کسان دوا ته ضرورت لري چې همغه دوا باید واخلي تر څو چې بیرته همغه مواد نورمال اندازې ته ورسیږي تر څو خپل فعالیتونه نورمال اجرا کړي. یو بیروني عوامل دي. بیروني عوامل یې شرایط د ژوند دي مثلا جنگ ده فقر ده بیکاری ده خشونت ده غذایی مواد درست چې سړی وانخلي د تفریح نه موجودیت ده جامعه ده خراب جامعه ده دغه شیان بالاخره باعث دي کېږي او جامعه داسې جامعه چې لکه موږ تاسو ته افغانستان کې چې نیګیټیویټي منفي ډېر زیات دي ټول همیشه منفي خبرې دي منفي داسې مثلا موږ همیشه سلام یلدا جان السلام علیکم دکتر صاحب خوب هستید جانتان جور بخیر خوب است یال داری خیراتی ستان خوب است سلام علیکم نجیبه شما خوب هستید بخیر بالا دکتر صاحب ماشین درباره جوار خفگان گفتی نه بله پشت کار تهدید میکنن خیلی پدر مادر مکتب شد مرا هر طرف ما خنده میکردن البیخی مرا خنده میگیره خوب است د ژور خفګان معکوس مست لیونتوب ورته وایي مست لیونتوب یا مانیا زه فکر کوم دا به مانیا ولري که نه ځکه چې همیشه که د اندازې نه زیاد خنده موجوده وي دا مرا پدر می سر مردن میبره میگه لوده اونجا خنده میکنی نه دونم نه ده پکار که نه اوس راغلی چې پاره ماته ګوري ما به خاطر از این آمدیم دکتر صاحب که همین جوار خفگان گفتینه من یک ذره کار روانشناس هم هستم یک ذره روانشناس دا بیا چرا کمی یا روانشناسی یا نه دا کم ذره پکې باید څنګه نه خو ما عمومیستم نه از هر چیز اینه یلدا که اگه وقتی نمی افسردگی که میگیریش که می قارش آمد طرف سوپ پخته میکنه نامش یک چیز میمانه خلاص اونمو سوپ میباش دارن نامش تغییر میکنه اونم ترس و خدا از خفگان جوار خفگان نجیبه آدم نگاه کنه ایره که جوار خفگان گرفت
دیگه غیری را خدا جور کنه از بنده. نجیبه چطور میشه؟ تو زو کار لرم ملا باز یگانه چیز که جوار خفگان از پت میگیرم. میفهمی چی از دکتر صاحب؟ فقط ایراد بعد ساعت ببرید لب بحر بدوه پایلت نه خیلی خوب است و ما خیلی روانشناس و اینجا ما بحرم نداریم در کابل چی کنیم مشکلش مشکلش چی مشکل داره؟ تیاره را سویچ میکنم پس پایین میشی. بله دیگه من سعی میکنم طرف شدم. من دکتر صاحب نه طرف خود سعی میکنم بسیار یک آدم مهربان هستی، دکتر خوب هستی، هستی نیستی. این سعی روانشناس هستم و امتاجا سعی میکنم این نجیبه چاروسی هم نکده و از شوی کده چکر خیلی دوست داره. اما تو راست یعنی؟ آه دیگه چکر بودم شوی چی کنیم؟ کسایی که شوی کرده چه روز خوش دیده که مد ببینیم شوارایش از دوستش پتنگ است. دامی خبر ډاکټر صاحب کرده تاسو سړی عجیبه قسم دی. اول وایي چې واده وکړې مورې واده چې واده تو کې بیا ټول عمر وایي چې دا څه غم دی دا څه غم دی ښځه. خو اینا دکتر صاحب ما در کدام جمع میرم؟ مرا خاطر ما جمع ما فکر میکنم بر جوار خفگان کاملا نمیمانی. کاملا از او بیخی دمو رول بازی کردن نمیتونی. کاملا و اینمی خوب است در شرایط فعلی. ما فکر میکنم کسی که اسمایل داره، کسی که خندروی است، کسی که میتونه کس دیگر را بخندانه واقعا یک کار بسیار کلان است. به خاطر از اینکه اگر صبح ما در وظیفه میریم یک لبخند به همکار خود میکنیم تمام روز سرش خوب تیر میشه و اینمی صبح که پیشانی ما ترش باشه و بالاخره همکار ما بالاخره یک مشکلی که ما داریم اینمی است که خانه را با کار یک جای میکنیم. به هیچ وجه باید مشکلات خانه در کار سایه کار نبه و سایه کار مشکلاتش در خانه نبه و بالاخره سومی که باید تفریح آدم جدا باشه. یعنی هر چیز جدا نمیتونه. ما فهمیدیم شما فهمیدین؟ میتونین که برید. تشکر. بله برید. جوار خفگان را میتونه. خودت اوزو زارتو بیزار. جوار خفگان جور کرده دکتر میگم. یاره خو. خب په یوه دقیقه کې دا راته وایستې چې څنګه وکولی شو ځان د جوړ خفګان نه راوژغورو. په اول قدم کې کله چې موږ متوجه کیږو چې د 2 هفتو نه زیات خفه یو بې مورده په کارونو کې، په تمرکز کې، په خوب کې، په خوراک کې فرق راځي، باید حتما متوجه شو چې د هغې علت پیدا کړو. د هغې علت بیروني علت و کیدای شي هغه علت برطرفه کړو. یعنی هیڅ شی ارزښت د دې نه لري چې د موږ خوشحالتیا واخلي. هیڅ شی که هغه پیسې دي. څه وکړو؟ ورزش وکړو، چکر ته لاړ شو، تفریح وکړو، ډاکټر ته لاړ شو، دوا وخورو، څه شی وکړو؟ دا مې ویل. په اول قدم کې خو باید موږ د درې سره بیل کړو. تفریح ځان ته ده، کار ځان ته ده او شخصي ژوند ځان ته ده. ډېر ثانیې وخت لرم ډاکټر صاحب زر. دا درې وړه به سره بیلې کړو. بالاخره که چیرې ونه شو باید ډاکټر ته لاړ شي. کیدای شي چې نه دا ته څه ویلې چې پوه نه شم ستاسو په خبر. باید خپل شخصي ژوند او خپل کار او بالاخره تفریح د سره بیل کړي. کاملا سره یو معین تفریح ولري، معین کار ولري او بالاخره معین شخصي ژوند ولري. دا باید ځان ته کړي او بل خپل وخت بې ځایه شیانو باندې تیر نه کړي. همیشه هدف ولري، د خپل هدف لاسته راوړل. منفي شیانو ته ډېر وخت ورنه کړي، هغې کې نه خپلو دوستانو سره مثبت یعنی ښه خوراک وکړي، ښې خبرې وکړي، په ښه ټولنه کې کښېني، مثبت اندیشه او مثبت خلکو سره چې کښېنئ، مثبت خبرې کوي، مثبت انرژي به اخلئ او ژوند به مو مثبت وي او خوشحاله وي او ژور خفګان ته به نه ورنږدې کېږئ. ډېر مننه ډاکټر صاحب چې راغلی کوره مودان. بله موضوع هم درته لرو خو دا وخت دمه واخلئ بیا بېرته راستنه. یو وار بیا شو راغلاست خپرونه بنډار له نجیبې سره. څنګه چې ټکنالوژي په مخ ځي نو هغومره موږ او تاسو پرمختګ کوو، دومره زموږ په ژوند کې اسانتیاوې راځي او دا معلومداره خبره ده چې نن سبا موږ چې ګورو دنیا که ګلوبل ویلیج دی هغه هم د دې ټکنالوژي د وجې نه دی، ځکه چې دنیا د یو انسان د دنیا په یو سر کې یو بل په بل سر کې یو بل کتی شي، د ویډیوز په د ویډیو کال د لارې عکسونه یو بل ته لیږلی شي، د یو بل غږ اورېدی شي. څومره اسانه شوي دي دا ټول شیان، خو دې سره سره دا خپل څه ورته وایي چې نقص هم لري، د دې زیاتې د هر څه زیاته استفاده. نو دغه زموږ نن موضوع ده. نو
موږ په دې باندې خبرې کوو. خو دې نه مخکې چې دې ته ولاړه شم نو دا ټیکنالوژي چې ده دې کې یوه ټیکنالوژي دا هم ده چې د یوټیوب چینل یعنې د آریانا تلویزیون چې کوم یوټیوب چینل دی تاسو په هغې باندې زموږ دا خپرونه ګوري او نور پروګرامونه هم ګوري او موږ د خپله مینه هم رالیږي. نو زه غواړم چې ډیره زیاته مننه چې تاسو موږ ته کمنټونه پرېږدئ. د یوټیوب چینل ته ځمه قسمت الله یوسفزي لیکلي نجیبه جانې ستا راتلو سره تلویزیون ډیر مشهوره شوی دی. ښه دا رښتیا وایي او ډیره مننه. ښه د ایګل 3 لیکلي ډیر ښکلې خپرونه ده مننه خیر اوسې. او اتل نیازي لیکلي پیغله نجیبه جانه دې ژوندۍ اوسي. سره ستاسو ډیره زیاته مننه او خوشحاله یم چې تاسو د آریانا یوټیوب چینل سره یی او بیا هم خپله مینه موږ ته رالیږئ. احمد فواد میرزا لیکلي چې بسیار ساعت ما تیر میشه تشکر ساعتان تیر بشه مقصد نمی بهتر است. خو موږ نن موضوع چې څنګه به تاسو ویلې چې ټیکنالوژي او د هغې منفي اثرات په موږ او په تاسو باندې چې شی دي دې باندې نن خبرې کوو. راځئ دا ویډیو کلیپ ګورو بیا بېرته راسره کېږو. په دې کې شک نشته چې د ټیکنالوژۍ له برکته د انسان ژوند آسان شوی خو له منفي اغیزو یې هم باید سترګې پټې نه کړو. ښکاره ده چې ټیکنالوژۍ په ډیرو برخو کې پر انسانانو منفي اغیزې کړي دي. ټیکنالوژي هره ورځ هره دقیقه د پرمختګ په حال کې ده او زموږ ژوند تر اغیزې لاندې دی. موږ او تاسې ټول له ټیکنالوژي سره سروکار لرو او یوازې د یوې تڼۍ په کېکاږلو د خوښې وړ خوړو فرمایش ورکوو او تر کوره را رسیږي. له ټولو ښېګڼو سره سره یې تر ټولو منفي اغیزه دا ده چې د انسانانو وزن د راحت غوښتنې له امله ډیریږي او دا چاره له خطر سره د انسانانو د روغتیا د مخامخ کېدو لامل ګرځي. ښه نو همدې موضوع باندې خبرې کوو. له موږ سره ډېر محترم ډاکټر حسیب دلته ناست دی چې هغه سره به موږ په دې موضوع باندې خبرې کوو. ډاکټر صاحب ښه راغلاست. تشکر زنده باشین. سلام خدمت شما نجیبه جان گرداننده موفق خوشروی خوشزبان خدمت دوستایی که زحمت میکشن این برنامه رو تهیه میکنن و عزیزایی که این برنامه امروز میبینن امشب ډاکټر صاحب ډیر خوشحاله یو چې موږ په 21مه صدۍ کې یو نامخته دنیا ډیر ترقي کړې ده خو بیا هم د هر شي چې څومره فایدې دغومره بیا منفي اړخونه هم لري. نو که دا راته وایي چې دا ټیکنالوژي نو هغه د موبایل نه واخلي بیرته تر کمپیوټره پورې کمپیوټر نه ده څومره چې شیان موږ استعمال کړي دي زه به دې نه زیات خو نور ډېر شیان نه پېژنم تاسو به زما نه زیات پېژنئ ټیب دی دا آیپیډ وغیره دا ټول شیان که نه ماشومان ډېر ګیمونه کوي که نه دغه شیان نو دا راته وایي چې دغه ټیکنالوژي موږ ته څه نقص رسی اول که دا راته وایستی بیا به نور پوښتنه کلمه تکنولوژی مجموعه یک کلمه بسیار کلان است. مثلا وقتی که ما میگیم تکنولوژی طبیعتا از طیاره گرفته تا موتر تا زیاد دستاوردهایی که امروز بشر داشته و امروز از یا ما زیاد موفق هستیم زندگی ما راحت شده انقلابای بزرگی که در این بخش آمده انقلابای بزرگی که در بخش طبابت آمده مثلا ام سی تی اسکن سی سی جی همه از اینا جزء از تکنولوژی است. اصلا زندگی ما گره خورده فایده های زیاد امروز برای ما داشته یک تعدادش شما گفتین چې زمونږ د عام خلکو لاسرسی چې ورته ډیر ده کنه یا بنګ همیشه چیزایی که مثلا شما گفتین مثل گجت موبایل یا همه چیزایی که ما بهش گجت میگیم طبیعتا اینا فایده های خود دارن. یکی از فایده هایش شما گفتین دیگه ولی در پلی از این نقص هم داره. نقص میتونن که سرحد بین فایده و نقص از این در دست ما است. یعنی ما میتونه برای ما اینا یک تهدید شوه میتونه اینا برای ما مفاد برسونه. مفادش و تهدیدش در یک حد فاصله است که ما چی رقم استفاده میکنیم چی وقت استفاده میکنیم آیا واقعا کیفیت زندگی ما را بهتر میسازه یا با استفاده از این برای ما مشکلات میسازن. مثلا در ویدیو ما شنیدم که وزن آدم زیاد میسازه راستم است این راحتی که برای ما داده خاطر است که اشتکو اول او دور مثلا میرفتن بیرون ساتیری میکنن ولی آیپد دستش هست گیم میزنن. یکی از دلایلش است. بیشتر دکتر صاحب بالا افسردگی گپ زد. یکی از دلایل افسردگی اطفال اینمی گجت است. یک طفل سابق میرفت اجتماعی بود دوستای نو پیدا میکرد یاد میگرفت از ابتدا که چه رقم دوست پیدا میکنه حالا آمده استفاده میکنه از موبایل از آیفون داخل فیسبوک شده بعضی چیزا یاد میگیره. از اینی پروسه یادگیری که داخل اجتماع باید شود یاد بگیره چطور با مردم گپ بزنه از این دور میشه. طبیعتا مشکلات برش پیش میشه. یکیش افسردگی است. کم جرأت بودن اطفال است. اطفال بسیار خوب مقبول سرحال داریم
لایق داریم ولی اینا گپ زدن نمیتونن. اوس که ډاکټر صاحب وایي زما سوال ته راشي بیرته چې منفی اثرات یکیش امیست سرطفال تاثیر کرد، دومش آدم ما را چاق ساخت. چاق به خاطر از این میسازه که ما همیشه یکی خصولت زیاد شده، امی اپاویا برام زود که در میتیم برام میاره و در پولی ازی وقتی که یک دفعه داخل فیسبوک شدیم ساعتا که موندیم اصلا تحریک نیست دیگه، اصلا ما حرکت نداریم. وقتی که حرکت نداشته باشیم انرژی مصرف نمیشه، انرژی مصرف نشد ما چاق شدیم دیگه. و مثل از این میکنیزمای دیگه که ما را چاق میسازه افسردگی که سبب فضای اجتماعی برای ما ایجاد میشه خودش سبب چاقی میشه در یک برسه اشخاص. مثلا چی رقم افسردگی؟ دید چشمم کم میشه؟ طبیعتا دید چشم کم میشه، بالای چشم تاثیر میگذاره، مردم ماتریالیستیک میشه، خصوصا فضای اجتماعی بیشتر یک فضای سیالی و شریکی بین اشخاص شده، خصوصا یک برای جوانها، نه تنها در کشورهای خارجی، در کشور افغانستان هم است. حالا یک آدم یک ساعت خوبش خریده عکسش انداخته، یک کسی که نخریده او من نخریدم بیا ماش بعدی را میریم ساعت میخریم. این یکی از نقصای شیش شد. یک آدم دیگه سابقا معمولا آخرای هفته آدم امروز پدر مادر فامیل میشیش درد دل میکرد، بعضی چیزا رو یاد میگرفت. حالا امی آخر هفته که داخل اینستاگرام یا فیسبوک یا فضای اجتماعی میشه طبیعتا چیزای زیاد رو میبینی، کسایی رو میبینی که معمولا از سفرش لذت میبره. یک آدم دیگه حالا دیگه یک غذای خوب پیش روش از افکت هم میزنش، غذا مقبول تر و معلوم میشه، نوش جان میکنه. یک آدم دیگه با یک جمعی از دوستاست که شیشته خوب لذت هم میبره از فضا. این چیزها رو که میبینی آدم ترس پیدا میشه، استراب پیدا میشه، استرس پیدا میشه، میگی نکنه چیز خراب من میکنم، نکنه چرا امروز مزایه میشه، در حالی که این جزء از طبیعت است. بعض اوقات آدم باید داخل خانه باشه، بعض اوقات آدم باید وقت را با خود بگذرانه. اینی استرس که پیدا میشه که از مشکلات امی موبایل امی تلفن دا ټول غټه خبرې دي چې زمونږ دا ته زویم چې دی کوم سیګنلز د موبایل یا مثلا دا شیان زمونږ په مزغو اثر کوي، زمونږ په زړه باندې اثر کوي، زمونږ نظر ورسره کمیږي، چاغیږي، ورسره ډیپریشن ته ځو. زمونږ ماشومان چې دی هغه خپل اکټیویټیز د لاسه ورکوي، هغه راته په کور باندې کینی او هغه ټولې خبرې عمل کیږي. د دې ټیکنالوژي په دې به نورې خبرې هم کوو، دماغ لو د بیره ورسره استاریږي تباه. یو وری بیا راغلاست خپرونه بنډار له نجیبې سره. موږ په ډېره مهمه موضوع باندې لګیا یو ځکه چې نن سبا موږ دا وګورو که موږ سره په جیب کې نورې پیسې نه که موبایل را سره خامخای یا پیډ را سره خامخای ځکه چې ډېر ضروري ده چې باید موږ په سوشل میډیا باندې واوسېږو، یو هغه د خلکو پوسټونه وګورو، خلکو پسې خبرې وکړو او شپه ورځ هم دا موبایل نیولې پورته لاندې پکې روان یاستو، خلکو پوسټونه لیکو، بد رد وایو. او دې خبرې سره دایمه چې یلدا جان ډیره مصروفه ده آشپزی کې وګورو چې پکوړې څنګه پخ کړي. یلدا جان بله جانم. آشپزی تا امروز تا کجا رسیده؟ بخیر. این نزدیک است که چند تای دیگه مونده یا پخته شوی، عزیزای نکشیده رایی است میره میبینید در بشقاب. بیکارا بسیار باریک چیز کردیم. بله باریک یکی باشه که مغزش پخته شوی، یکی آتش کوشش کنین دوستا که آتش کم بانین. اگه این آتش بالا کنین روی یکی پخته میشه مغزش خام میمونه. یک دو تا پیکارا خوب نازین که ببینیم که یلدا جان گفته که مثلا میگه که بسیار کم ولی وړي پیکوړې چې ځکه چې هغه ویډیو سره په کاشوغه کې باید راشي کنه. نو نه ما ایتنا میگم که ما میخورم، ما گفتم در نمروغن خاصه داری ما خو ماشاءالله دیگه نظر پشتو می نجیبه جان دوستا میفهمین من در پشتو مشکل دارم، نمیفهم درست تا که عادت کنم که نجیبه جان تا که خوب صحیح بفهمم. بازم یک کم سلام علیکی رو یاد گرفتی. میگیری بخیر انشالله. شیر لالا یاد میگیره. باز که قاشق تا که پشت قاشقی رو خوب نازک کنین که در روغنی خوب نازک شه، به خاطر که مغزش خوب صحیح اور کم وساتي. ګوري تاسو ګوري یلدا جان اور په ډیر کم یعنی چې دا نه چې منځ خام پاتې شي نور پاخه شي. نو بیرته راځو ډاکټر صاحب سره خپل موضوع ته. ډاکټر صاحب دا راته وایي چې اوس نو د موبایل نه بغیر هم نه کیږي، د تلویزیون نه بغیر هم نه کیږي، باید تلویزیون وګورو. نور په افغانستان غوښتي دی وطن کې نو د تفریح لپاره چې نه صرف د افغانستان خبره نه کوم، په خارج کې خلک ژوند ډیر مصروف لري. هغه یو تفریح دی چې کور ته راشي او پهله چای خوري او ډوډۍ خوري،
په یوټیوب اریانا یوټیوب چینل ته لاړ شي او دا پروګرام ولګي هغه مو ګوري خپله ډوډۍ او پیاله چای مو خوري نو اوس څه وکړو چې دا ضرورتونه می زمونږ دام پوره شي او نقص موږ ته ودرسي. اما قسمی که در اول گفتم یک باریکی داره. آدم باید متوجه باشه تا چی وقت به نفع آدم تمام میشه و تا چی وقت به ضرر آدم تمام میشه. مثلا اول میریم طرف تلویزیون. مثلا تلویزیون زمانی که من شیشتم برنامه بندار میبینم، برنامه بندار نجیبه جان شیشته، خندی از ایره که میبینم من خوش میشم، بالای روی روان من تاثیر میگذاره، باید دیگه برنامه رو ببینم. وقتی که من شیشتم و یک برنامه خب با کمال احترام یک برنامه‌ای که برای ما همیشه مسائل غم را میاره، یک برنامه‌ای که حالا اگر برنامه سیاسی است با کمال احترام ولی چیز است که من از یک دکتر باید بگم یک برنامه خبری است که همیشه انتحار است، انفجار است. خب طبیعتا من از یک دکتر شخصا هیچ وقت نمیبینم و توصیه میکنم که شما هم نبینین. هر چقدر که شما دیر از این مسائل دور باشین، یک مدت زمان زیاد دور باشین، هم خطر سر حال میمانه. خب تلویزیون از چه فاصله باید ببینیم که یک چیز بسیار زیاد مهم است که باید فاصله تلویزیون با شخص قسمی باشه که شخص خسته نشه. حداقل یک فاصله چند متری یا 2 الی 3 متری بین تلویزیون و بین اشخاص باید باشه که امو شعاعی که از طرف تلویزیون به طرف چشم میاد چشم ما را خراب نکنه. عین گپ در لپتاپ هم است. در لپتاپ خصوصا آل پوشیدن عینک بسیار زیاد تاثیرات خود داره. یک فاصله 30 سانتی متری. لپتاپ ما اینجا میمونیم نه؟ او هم سخت نقص داره. خصوصا یکی خب بالای مردا بیشتر تاثیر داره، بالای زنا هم تاثیر داره. حتی مردا رو نازا میسازه. حرارتی که سبب از او باعث میشه، باعث اسپرماتوژنز را تحت تاثیر قرار میده و آدم میبره به طرف عقیم شدن. یکی از دلایلش این است. اصلا باید بفهمی که کجا لپتاپ میمونی، چی رقم میمونی، از عینک استفاده کن. حداقل یک 30 سانتی متر فاصله بین چشم و عینک باشه. یک نور داره بعضی از گجت ها و این نور آبی است. این نور آبی حتی میتونه خواب ما را تحت تاثیر قرار بده. مثلا استفاده از گزش همیشه ما متوجه شدیم دوستا هستن تلفن در پالیش هست میگه دکتر صاحب من شب خواب نمیبره چی کنم؟ من مشکل خواب پیدا کردیم. امی استفاده گجت یا دیدن امی فیسبوک، اینستاگرام یا هر چی که هست، اینی نور آبیه که همراه خود داره برای ما احساس میده که هنوز وقتش هست که نخوابیم. ما یک سیستم داخلی بدن داریم، یک نورسنج داخلی بدن داریم. مثلا غروب که میشه، سرخ میشه، ما احساس میکنیم وقت خواب است. این احساس به طرف ما میاد. وقتی که صبح میشه آبی میاد، آسمان آبی است، ما احساس میکنیم حالا وقتش هست که دیگه باید بیدار شیم. عین گپ در گجت است. این نور آبی که زیاد شد باعث میشه که درون سنج امویی که نورسنج درونی ما هست یا فیدبک های داخلی که ما داریم که دکتر صاحب بالا ترانسمیترش گپ زد او خراب شد و بر ما این احساس بده که هنوز وقت خواب نیست. امیست که ما ساعت ها همراه موبایل میشینیم و هیچ وقت خواب ما نمیگیره. خب او بالای کیفیت زندگی ما تاثیر میگذاره، بالای زندگی ما تاثیر میگذاره، ما رو به طرف مانیا میبره، ما رو به طرف افسردگی میبره، ما رو به طرف از این میبره که ماتریالیستیک شویم. ډاکټر صاحب دا راته اوس وایستئ چې زه چې متوجه شم اول دا مرض په خارج کې هم و، اوس زموږ دلته په افغانستان کې هم دغه مرض دی. کوچنی ماشوم به هغه به موبایل پسې چغې وهي که نه، بیا په موبایل باندې هغه مخته شوی، بیا هغه نو ناست دی موبایل کې او ماشوم دا خو نه پوهېږي نو هغه 2 ساعت هم ناست دی 3 ساعت هم ناست تر څو چې هغه موبایل غریب بیټري خلاصه نه شي، که د لاس نه اخلي چغې وهي، که ورته پرېږدي نو بیا ناست دی موبایل کې هر شي. نو دا د یو ګوړکي کوچني په سترګو باندې چې ډېر نازکي څه اثر لري او څه نقص؟ اطفال جنس های نسبتا اساس هستند، از هر لحاظ اساس هستند. حالا یک مرضی که یک کلان را میگیره که نسبتا مقاوم شده مقابل امراض تا یک طفل میگیره بسیار زیاد فرق داره. طفل زودتر مواجه با این امراض میشه. بالای امراضی که من پیشتر گپ زدم طفل زود مواجه میشه، بالای چشمش زود تاثیر میذاره. حتی کنترل یک چیز ما در داخل بدن خود داریم به نام کنترل هیجان. کنترل هیجان یعنی بعض اوقات ما احساساتی که میشیم باید خود کنترل کنیم. اینی کنترل هیجان گیما از بین میبره. طفل از امروز اول دیگه عادت کرده که گیم استفاده کنه چی رقم. یک گیم است باید در آن مرحله تو باید مثلا فایر کنی، آن مرحله مثلا موتور ای طرف بکنی. اینجا کنترل هیجان از بین میره. امی که کنترل هیجان از بین رفت بالای زندگی اصلی از اون تاثیر میذاره. حالا یک طفل احساساتی شده، امی که لپتاپ از پیش گرفتی، تبلت از پیش گرفتی، چیغ میزنه. از اون رو زیاد گرفت که دیگه هیجان خود کنترل نکنه. یعنی تربیت فوق العاده تاثیر داره و این مسائل بس ربط به مسائل تربیوی هم داره. ډیره مننه. همغه اخیره خبرم دغه ده چې هر څه چې هغه چې هر څه ډیر ښه وي خو د هغې هم خپل حد نه زیات استعمال شي دی هغه نقص لري. موږ ټولو تاسو ته ماشومان زموږ آینده دی او زه فکر کوم چې په هر مور پلار خپل الوار ډیر زیات ګراني،
خو ناز دا نه دی چې تا هغه ته داسې یو شی په لاس کې ورکړي چې هغه د هغه د آیندې یا د هغه د صحت دپاره ښه ني. راځئ د اشپزخانې خوا ته ولاړ شو ډاکټر صاحب، ځکه چې ډاکټران دا وایي چې ښه خوراک هم صحت ته ډېر ښي. بفرمایئ بیا صحیح ده. او یلدا جانې هم دا پکوړې پکړې دي. ښه دا پکوړې باید تاسو په دې باندې وګورئ. زه غواړم چې دا تاسو وګورئ چې دا دې پکوړې چلاو پخ کړی ده. نو پکوړې هغه څه نه لکه موږ تاسو چې کور کې پخوو داسې لږې ډبوسکۍ صحتمند دي، نه داسې نه. دا ډایت پکوړې دي که نه، دا نری دي. صحیح ده. خب و برنجش هم شما نکشتین بخیر. امروز نام خدا ما از شما تیز بودیم، ما از شما بردیم یلدا جان امروز. لیدونکو دا و زمونږ نیک پرونه شما خیر است. برنج بکشین. ډاکټر صاحب تاسو څخه ډېره زیاته مننه چې راغلی. دا و زمونږ نننی بنډار. بیا بفرمایئ. نو په لوی الله مو سپارم ښه ماښام ولرئ. تل دې افغانستان زنده باد. الله پامان.